स्ता लुपटा लुपटा जमा कफनशा चितोर लहद राबांदी जड़ गुलो नशिना स्ता जुदाए जुदाए और के स्वजे गम हरा दुआ की द विसाल कवम स्वालुना स्ता ख्यालुना मल गलरे टोलश पदा गम संदरे स्ता ख्यालुना मल गलरे टोलश पदा गम संदरे मिना और दे लंबदा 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 उस बेपदगा पदगा जे के बेप्रीक तू डेरे तपी दखल कुजरुना मात बिना स्ता ख्यालुना मल गलरे टोलश पदा गम संदरे लंबदा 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 देर जबरदस्त बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़े मर्शद खान कतुन को मिनवालो सोच बदल के दखल को न खपल खपल सोच दासी बदल के चिकम संदरगाड़ी दी कम शायरान दी कम अदिबान दी दाद पुख्तो माशरे जमुंग द सकापत चिकम दे द अहम असास प कल्चर की प सकापत की और जमुंग पर रवायात ज्वंदी सातल की ददी संदरगाड़ो ददी शायरानो और ददी अदिबानो ददी यो अहम किरदार हुई चाची द पुख्तो सकापत रिवायात ज्वंदी सातरी चाची द संदरी रिवायात ज्वंदी व सातल और चाची पुख्तो कल्चर था यो नवे नुम वर्को पुख्तो संदरी तो यो नवे रंग वर्को आगे के रासर यो तन चिकम दे नन पर इंटरव्यू की मौजूद दे दगी सर बढ़ेर ज्याती खबर अतरी बोर सर को दगी द जुन पर हवाले सरा द अगी चिकम स्ट्रगलिंग लाइफ व अगे हवाले सर पको ब्या प खास तो गचि संदर होता अगो यो नवे रंग वर को और रहमान बाबा चिकम शायरी बा अगे राजवंदे एक पति माशरा की पति टूल अर्स बाने बा खबर अतरी को नन रासरा चिकम दे ढेर मुख्तरम चिकम जुनेद कामरान सेब दे अगर आसरा मौजूद दे दगी सर पति हवाले खबर अतरी जुनेद से द टूल नावल सासो यो जहान मनना चीन ननी इंटरव्यू की मराता वक्त राको शुक्रिया अरशद खान फर्स्ट ऑफ ऑल खुजी मनना सासो तासो रा गए दुमराज माजेता पल दे टीम सर नु देर शुक्रिया देर मनना एंड मोस्ट वेलकम जी हर कलर आशा शुक्रिया जुनेद से द टूल नावल खुयो पर बिया शुक्रिया चकम में द कुली संदरे नम आवाज को जमंग दे मिनवाल ज पारा او د پښتو چې کوم روایت او کوم زمون کلچر دی د سندري چې کوم نوې رنگ تاسو پیښ کو داګه د پاره هم زاسو شکریا د کومه مختصرا بزو چې کوم دی تاسو نه تاسو کوم د دینه مخکې تاسو په سترنګ لایف باندې خبر وکړو درته بالکل وای مختصرا چې په کوم عمر کې په کوم وخت کې راته ولګی چې جنید خان چې کوم دی هغه یو خسنګر دی ير سکول نا لگا زو زما سکولنگ پشاور ماڈل تا پہ خبر دا مقامی سکول دے پشاور ماڈل سکول نو سکول دا وقت نا ما دا لگ دیر آئیڈیا کہ دس سٹینڈرڈ ایٹ کے وما چار آواز ہو لیئرز شتدی اپ اینڈ ڈاؤن شتدی زما پا آواز کی دومرا راتا آئیڈیا کہ دا خو کانفیڈنس را کہ بالکل زیرو وہ چہرا چاہتا وہ ہے مجھے زما گانا وا رہے یا مطلب سٹیج باندھے پرفارمنس ہو گما چتا سو خدا خبر ریلائز ولا چ مطلب ما کہ دا ٹیلنٹ موجود دے دسیں گی خو تا سو فیم آئی تھنک چکم دے جام بوائز اگین سٹارٹ ہو کہ اگین مخ کی تا سو فیم ملا جام بوائز کے سمجھ تک ملگرو سر ناس تو ما زما چکے ریل اسٹیٹ سرم زما وابستگی دا زما آفس مردان کے واگا ٹائم کے جی نو واپس کی پر رنگ روڈ بانچ زتے دم نو لار کی دل پیشوری پر من زما چکم ملگرے دے سلام دا کیفیو جی مزہ بل تتلم گٹار ہمرا سروا اینی ٹائم را سروا نو ال تمون دا شونڈے میں لمبا شوی چی سو جام تر سیدم نو گٹار رسل رس کیو نو دس یو ٹیون میں مون کمپوز کلا نو نیکسٹ ڈے مون لاڈو سٹوڈیو تا دا جام سانگ ریکارڈ شو دا مون چی کم سرکل کی دا مل گریو ٹون نہ ما دا سیدا فضول سانگ دے کلچرل گوندے سانگ دے داخل لگ نوری مل خیر دے اس پروا ما کوے چی آڈیو ٹریک کمپلیٹ شو دین پس انسٹنٹلی مل چی دیلا ویڈیو کو مونگا ویڈیو ڈیزائن کو پخاور کے خان پور تلاڈو تم ویڈیو شوٹ کا مکمل آگا ٹائم بخا کپڑے ایم نہ وی لگا آگا ٹائم سب ددری کلو مخ کے دا نو چا وارڈ روب بانیم دومرا زمونگا غنا با مال چ بس یو سمپل ہون دے سونگ دے چلے گی یار والا پتہ نشتا اگ سونگ کے سب تاثیر وہ چ اگ 29 ملین ویوز اس پورے ماشاءاللہ نو
اغه ورځ دی ودارز دی بزمون چې کوم دی بز دا تاسو ګوره مطلب اغه نه با تاسو ته امید ملاو شو امید ملاو زمونږ چې کوم دی کامیابی او قسم تاغه شروع شو بل درته وای جنیسر کې تاسو وګوري زمونږ چې کوم پورتو کومنګ سنگي خبرو کونو عمومي تور باندې داسي چې کوم دی غاني سوب نه ریلیز کیدا داسي قسم پروډکشن ډیر زیات کم شوی ما اوس هم یو مرګی ته د ریکارډ خبره کوله پتا سو داسي قسم غاني چې کوم دی زمونږ پورتو فلمونو د پاره یا داسي ریلیز کیږي ساسو مطلب دا سوچ د کم زینر چکم دا شاعری دا یا چکم زمونګه کم زړی غانی دی اغیل مونږ یو نوې انداز ورکو شکل ورکو د دې کمپوزینګ وغیرہ او د دې یو نوې شکل ورکول دا سوچ د کم زیراله اول خو بزو دا چکم دا سونګز مخکې به ریلیز کې دي نو خلک باوریدل کنه دا پتا سمون سونګ ثبت نشو ویلې کنه ځکه چې یو تم ډیر میسیو لیسننګ ملو شو دی ډیر غټ هټ پاتې شي دی سونګ دا سونګ خو ما دا ضرورت محسوس کو یار چې زمون پښتنه تاسو وګوره آل اراؤنډ د ګلوب سمره ګروم دی سمره ښه میوزیک اوري کنه نو یو کس خو به خامخا رسک اخلي یو ایکسپریمنٹل ٹریک یا میوزیک ویډیو به مارکیټ ته ورولي یار آڈینس ریئیکشن سره نو جام نه پس چې بیک ٹو بیک مونږ سانگس کړی دي کنه هپ ہاپ دی آر این بی دی هغه مونږ خپل د باباګانو شاعری مرز کړی نو جتا ایکسپریمنٹ ما یو ٹیسٹ زما یو عادت دغه دی جی چې زه یو ٹرائل بیسز د پاره یو ٹیسٹ مارکیٹ دبارا یو پروڈکٹ ورول ما مارکیٹ کے زن بانی ہم ٹیسٹ نہ کری دی لیکن چھے یار خپل یونیورسٹی کے ملگری تعریف کئی مداستہ ملگری دا خوب تعریف کئی خاما خا نو ڈیفرنٹ انسٹیٹیوٹس دیٹس ہاؤ ما تو پتہ لگے زی اوخا سنگر ہم زما آواز کھدے سیم از دا کیس ود دا ٹریکس دا میوزک ویڈیو ون بائی ون چھ ما لانچ کول کنا ما تو پتہ وچھ زی ایکسپیریمنٹل یو میوزک مارکیٹ تا ریلیز کھوم لگے ما خو یار دا چکم دا زمو ینگسٹر دی کنا جنریشن زی نہ پس چکم دا ینگس دا گروم دی نو دا ریلیٹ کولی شي زمون میوزیک سره نو دینه پس ما تر نور موټیویشن ملاو شو چې یار دا ایکسپریمنٹ خو کامیابیږي لګی دی زه غواړم چې زمون مینوالو سره یو ټریک تاسو شریک کړئ اغه نه بعد چې کوم دی بیا زما نورم سره تر خطر خطر سوالونه اغه هم شریک کړم شوند ملم بشو وچ سو جام تر سهدم تیر میزبانی وا چی جان انتر سهدم شوند ملم بشو وچ سو جام تر سهدم تیرا میزوانی واچی جانا ترسیدم زکا میں پمرگ باندے وصال شفلو نسی زکا میں پمرگ باندے وصال شفلو نسی جون میں بو بیللے چے مقام ترسیدم بیدیو کفن نا منور حسن امندل بیدیو کفن نا منور حسن امندل ز عبدالرحمن چخپل رحمان ترسیدم ز عبدالرحمن چخپل رحمان ترسیدم جام ترسیدم او کا جانا ترسیدم شنڈ ملم بشوی چی سو جام ترسیدم ہو شنڈ ملم بشوی چی سو جام ترسیدم ہو زبردست زبردست جنید صاحب ډیر جنید صاحب څنګه چې د سندرې نه مخکې ما تاسو ته 17 سوالونه هم دي هغه به موږ هغه د دې معاشري یو حقیقت هم دي او زمونږ په معاشره کې چې کوم سندرغاړي دي کوم ادیبان دي کوم خاص په خاصه توګه شاعران دي هغه داسې قسمه تنقید هم د مخامختیا هم کوي داسې قسمه سوالونه مرته مې ترې هغه کې یو ټول نه هم نقطه ده چې زمونږ چې کوم شاعران دي یا سندرغاړي دي خاصه توګه به تاسو ګوري اغه د پر د یو لفظ نوم استعمالیږي د ډم دا لفظ به تاسو مو ورېدلې په دې معاشره کې او بیا چې کوم دی دا سی کوم دی دا سندری او دا سنگینګ دا یو ټیبو غنل کېږي یعنی دا وته یو غټ جرم مرتکاری ګناه مرتکاری او کوم حقیقت دی او غنی دا سی بیا خاص تور باندې مليان کده دی ذکر وکي نو تاسو چې کوم دی دا د ډم دا لفظ چې کوم استعمالیږي یا په سنگینګ باندې سنگینګ چې ټیبو غنل کېږي کوم پابندی پیږي مو معاشره کې داس قسمه تنقید او داس قسمه مسائل او مشکل تاسو ته کیسه سره هندل کوو پیس کړم دې چرته ارشد درو ډیر خ کوېشن دیو کو او ز د غوړم چې ان ډیټیل دی باندې لګتاب سره جی بالکل بالکل پلیټ فارم تاسو دی پلیټ فارم ته وصول سره فرسٹ اف ال خدا ڈم ورڈ اس سے استعمالی کی زمانوں پہ خبر کہ باقی پورا دنیا کے آرٹسٹان اور ڈیر زیادہ عزت ملاوے گی خپ خبر نہ باہر ہم لڑ سے سم ہاؤ دا ڈم ورڈ چینج شوے دے خلق وی چھ خ پروفیشن دے خ فالوئنگ دے خلق ڈیر عزت کئی خو دیکھے سمو خپل قصورم دے
هغه ځکه چې موست اف د آرټست کتا سو وګوره دا پاس کې کم پاتې شوی دی زموږ جنریشن نه مخه هغه ویل ایجوکیټډ نو سره نو سم ہاؤ خخ فیملیز والا چې کم کم خخ دل تپ خبر کی چې کم اوردون کی دی نو دغه مائنڈ گرومنگ کی گله کی دی ون وے انادر چې یار آرٹسٹ خو دسی وی آرٹسٹ خو ویل ایجوکیٹڈ وی آرٹسٹ خو خبرې هم کولی شي آرٹسٹ خو انګلیش کی هم خبرې کوي آرٹسٹ خو گیٹار هم وی آرٹسٹ خو خپ کپڑے ما چی نو سم ہاؤ زمونږ هم قصور دی چې مونږ پرسپشن چینج شي ہاں مونږ ځان خه طریقے سره پریزنٹ کولې نه کولې نه خلکو په مخ کې نو زکه دا ډم ووټ چې کوم دی دا مخ کې دلته نو اوس دلته په پیک باندې خو مونږ یو بیڑا اوچت کړی چې یار نه مونږ په خبر نه پریک دو دا چې کوم سټیریو ټایپ دی په خبر سپیسیفیکلی په خبر خلکو چې کوم سوچ دا مونږ بدلو نو دیٹس وائی ایجوکیشن ډیر مست دی ځکه چې ګوره تاسو انٹرنیشنل مارکیٹ کې کار کوي قسمه قسمه کانٹریکٹس راشي اوس مونږ افغانی ریکارڈ لیبل سره کار کوو هغه ډیر ویل گروم دی آرٹسٹ څنګه ډیر زیات عزت ورکوي کنه نو کانٹریکٹس وی د شل پانی یو کانٹریکٹ وی چې فار ایگزامپل یو ستا آرٹسٹ دی ان ایجوکیٹڈ دی هغه بس ریډ وکي هغه بس څنګه کمیونیکیشن وکي ګوره اوس اوس چې څومره د سکرین باندې مور پلار یا پیرنټس ګوري لګیا دي زه څومره ښه طریقې سره پریزنټیبل وی سره زه خبرې کوم کنه نو هغه به آی ایم شور چې هغه به پراؤډ فیل کوي هغه به خپل بچو ته وایي چې یار ٹھیک ده دیو چې میوزک کوي تاسو هم کوئ خیر دی نو پرسنالټی میټر پرسنالټی ګرومنګ ایجوکیشن دا هر څه میټر کوي چې دا آرٹسٹ کې دا انګریډینټس دا ایٹ اے ٹائم دا آرٹسٹ گروم کی کنه نو زه وایم چې یار دا ډم وډ به لګ ود نو ټایم دا به ختم شي چې تاسو کوم د شاعری انتخاب کوئ نو دا شاعری چې کوم دی د دې انتخاب تاسو کوئ سې طریقې سره او په دې باندې کوم ته ساده الفاظ کې د کاپی رائټ سره کلیم وغیرہ پر نه راځي یا چې کوم دی تاسو خپل کمپوزینګ کوئ خپل جنریټ کوئ لیکي یا مو ته رائټر د دې لپاره مونته هیلپ کوي د دې سې تا خر ریسرچ کړی دی ګورې ته راغلې خو مقصد یار شاعری مو سب ټایم مونږ داسې اوچت او چې زمونږ تکت پاس ټورې بابغان غنی خان ته کلیات غنی اوچت کینو پورا لایف به ختم شي هغه کلامونه باندې ختمي کی نو زمونږ فرست پریفرنس اوف دغه وی چې کلام وزنی کلام اوچت کو چې تاثیر لري صرف ناٹ فار ینګسترز ګوره 40 ایج نه ابو ولا چې کم مشران دي زمونږ کنا ان کو بھی تو ساتھ چلانا ہے exactly. اگر بس آنسر چلو گا نو دیٹس وائی دا چکم مین سٹرکچر چکم جڑی گی مین بنیاد اگر پر لیر ایکسپانڈ ہوئی تو مونگ میک شور دا کوچ یار یو منس کی زموں گی یو پروجیکٹ شوئے ہوا چکم زد سیٹسفائیڈ نمائی ریکارڈ لیبل دا پارا کڑا سپا خبرا دے ور پینگ اس گوڈ نو اگر یو ریکارڈ لیبل دا پارا ما یو پروجیکٹ کڑے ہوا زا اسم خپای ما فغبانے شاعری اپ ٹو دا مارک نوا اغینا علاوہ تاسو وګورئ نو زمونږ سانگس کے ٹریکس کی شاعری بتا سو پورے چ وزنی کلام بوی وزنی ورڈز بوی سنگران چ کمی سندرغاڑی یا ہو زیات تر چ گندے غڑ غٹ اختہ پری دی یا اس تو بگی اوٹرن ڈالے اس اور سرا غٹ غٹ گیریم پری دی تے دی رس حقائق سے یو شوق تے اور ایدا ٹرینڈ اس چینج ہو کنا کستا سو ان کیس مونگ ساس سٹوریز گور نو اگا کیس لک ڈیفرنٹ ہے یہ حقائق ارشد خان گورو کنا نو سٹارٹ نو چ گورو دا بالی ووڈ موویز ہم گورو با ہالی ووڈ موویز ہم گورو دا پاکستانی موویز ہم گورو نو ہیرو امیج دسی وی چے گھٹ ویختا ٹھیک دا خ تال دنگ خ باڈی بھی جوڑ گڑی نو خل کو یو سٹینڈرڈ سیٹ کو چرا ہیرو ودا سی اخکاری نو زو وے مچ رول دیر از نو رول گورا میوزک کیم رول نہ دے ایز الگ ازو سی وے مچ یار مثال دا ہیرو دسی لگی نو دا گیم سے رول نہ دے ہر یو کس خپل لائف کے زان لہی رو دے زو مگا نا نو اس کا زو شارٹ ہیر ستم زدی کی کمفرٹیبل تو از منگا معاشری چون کی یو کلچر دا ڈیولپ شو ویر ایک معاشرہ کی یا فیملی کی سو مشہور شی لگ دیر نو بیا یا کس چرتا کی سو خسنگر بھی خپا محفل کی یا غم خادی کی ورتو یو ٹپا شپا کی یا یو سندر ہوا ہے کہ شاعری خو شاعری پی کئی یا چکم دے کئی خو ڈانسری ڈانس پی کئی نو استاذ کیس کسی دی مطلب کہ غم خادے لزی یا فیملی کی گیدرنگ کی نو سخو پکی ہوئی نہ چی جنید بچی یو ٹپا شپا کی کنا دس ڈیمانڈز کی کس طریقے سے ہینڈل کرو تا سو مخ کے غصم نو نو چې کله نه دا زما کیسه روانه شو نو بس چې هر گیدرنگ ته زم یا فیملی گیدرنگ وی سوي نو بس ټپ پر اته نو انکار نه شي کولای بیا نو دا کیږي جی بالکل کیږي چې غانه دی مقبول وی یا یو فالوینګ وی شي غانه دی خو نو بیا هر بیا خلاصي نشته فیملی نو خو بالکل خلاصي نشته اوس اختر او ورځ باندې سم ملمن راغلیو
نو زب بہر ممی رہتا تو لوگ جو بچے راشا دلتا سر ریلیٹیو پر اگلی دی او دی تو گانا ہوا ہے رمن بس رغم نو بس آ کو کو کٹی سی کہ کو جی بالکل بالکل اور دین علاوہ ارشد خان یو بل خبر ما واضح کر تاسو ویل چی شاعرانو یو غنی یار دلیونو نہ پس مون باندې سیو کلیم رغلیو کلیم در اغلیو چو شاعر وو صدیق یار جی جی صدیق یار د مردان دی نو وی چی یرا ما ته تاسو کریډیټ نه دی ور کړی په سونګ کې او تاسو خپل نوم استعمال کړی نو زدا ستاسو پلیټ فارم توسو سره دا واضح کول غواړم چې تاسو څنګه چې غنی یار ویډیو پلی کینو سٹارټ کې غټ غټ پوئټ صدیق یار لکھ لے دے نو کا صدیق یار سے مونگ اوری لگے دے نو دا جن شاہ بھائی صاحب پیغام باوی ترس شنڈو لا رنگ پیدا کا سترگو لا کا جل پیدا کا شنڈو لا رنگ پیدا کا سترگو لا کا جل پیدا کا پیغور لا ما اساتا منی لا بل پیدا کا شنڈو لا رنگ پیدا کا سترگولا کا جل پیدا کا ہو پیرا زما پا بربادے باندے افسوس مکوا افسوس مکوا پیرا زما دا پارا مسلو حل پیدا کا پیرا زما دا پارا مسلو حل پیدا کا پی غور لما اساتا مینے لبل پیدا کا